सबसे पहले लीबिया में पाकिस्तान के एम्बेसी एम्बेसडर साहब से मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये आपकी जिम्मेवारी है, क्योंकि अब हमारे बड़े हैं, हम जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, हम अपने जिस मुल्क में भी हैं, हम अपनी एम्बेसी को ऐसे देखते हैं जैसे हम पाकिस्तान को देखते हैं, क्योंकि अब हमारे बड़े और काइंडली इसकी हेल्प करें, क्योंकि ये बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता अपना इलाज, ये अपना ट्रेवल का वो भी अफोर्ड नहीं कर सकता, इसके बैक होम में वो कोई भी ऐसा नहीं है कि इसकी इलाज का भी अफोर्ड करें, जिसके ऊपर ट्रेवल का ये टिकट वगैरह भी अपलोड करें। तो काइंडली प्लीज हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इस बंदे की मदद करें। ऐसा भाई सादे वक्त की दुआ ना सुन हम माज दिया हाँ, और दमला अमला के शुक्र दे स्पाइनल कार्ड को बच दे खुमला के और डुके अमला मात दे आगे दो वजह के नाश्ते है नशे। अस्सलाम वालेकुम इंसान भाई, संग आई खे यार तो पोस हो जाए तो बड़ी ज्यादा तकलीफ हो ब्याम दर ना कोच संग बस से गुजारा की कि खोना ब्याम दर्द दी डेर ज्याद भाई खैर हम सब खान खैर बराबर हो शुक्र है नो दा से देर को नुस्ता वाले को तकलीफ भी हो बस अदम ना दर्द दे लग के ना से ना समझ आ चपच चपच तो आज इंजेक्शन को भी आ रहा था से तक कई खा खा نو دا رور ډیر دغه خبرې سره نه کو خدای را تو ای شارټ غوند کی تاسو څه حدیث راغلی و تاسو دې دغه نه چت سر نه را دغه راولې دلی وای دا سې سب سره ګم چت نه راولې دی ګم چت سر نه راولې دی کته منوال هغه کې را پوي ولان خا نو هغه ټایم کې به سپیټال ته ویول نو هغه ټایم کې خو بیخي حالت خراب و تاسو خپل جهدا څخه خراب و ما تر ځان ختم نه ولګېدلی و شکر دے اسپائنل کارڈ کو بچ دے خملا کے ڈکے املا مات دینا آگے وجہ کے ناستے نش ډېرې خبرې سره نه کوو بیمارې تکلیف درته دی خو اخیرنۍ خبره دا وکړه چې تاسو زموږ څوک داسې ډېر وخت کې ډېر زیات خلک ګوري دا هغو نه ستا څه دغه مطالبه چې تاسو له څه وکړي دې ټایم کې بس زمون دا مطالبه راځي دا اوس چې کوم مدد سره دی چې په لاس پیټ خرچي چې کومې دې دمو یې مرګ لري تاسو یو ردا کوم سی وای دی په دغه کې په چې 25 25000 د ګورنو په ایران کې خندې ها ها پاکستان د زیان په خصوصي ډول لکه دې اوس مونږ دې ته شروع کړی دي سو په توې مونږ د لبه بس لا کو په کارو کې سو په توې مونږ د لبه بار او ګډې لبه بس لا کې مطلب تقریباً شل لاکھ روپوں پر استاسو پر علاج باندھ راضی اور دا پلس لس لاکھ روپئے لس دو لس لاکھ روپئے استاسو پاکستان تک پتک باندھ راضی تقریباً دیر دو دیر لاکھ روپئے استاسو پر دے وقت کی پکار دیا غم پر ارجنٹ بیس بان ضرور میں نے ان شاء اللہ ڈیر دا سے ڈیر مسافر دی گوری دا سے ڈیر خلق تاس بدے وقت کی گوری ان شاء اللہ امید لرم چی خام خا ڈیر ڈیر خا خلق خرشتہ رہے ڈیر پختانہ نرانشتہ ہے چی ان شاء اللہ امید لرم چی سوک با مدد دو کی او تاس با ان شاء اللہ دا غبا نہ پہلے ان شاء اللہ سیٹے گزارا کا وئی دا خیر اثر پاکستان دا خب خیر خیریت بانی زائی یہ ارز نیمہ با لگی خو تاس به همت نه بیلی زکه بیماری ته اولنه شیدا د چ سړی و د به همت و نه بیلی چې همت و نه بیلی ان شاء الله و بش سید رور می ده ټینشن باندې علی سره ان شاء الله نو ډاکټر ران سو ای جرا دلا بیډ ریس په کار ده دلا د اپریشن دل تک و کې کنا تاسو پاکستان ته مو کول شي وړې شي هغه خو بل چې مون کم هسپټل کې و دا هغه دا هم په ځم سړي هغه لکه و چې د 24 غنټه کې اپریشن کول ضروری دی کنه خا بلکې په نیمه ویره په سوره وجه ټول کار د پیسو د وجه ورانو به موږ دا غن
اول یا بول علاج کوي دلته یا د مریض چوت کيو هم د یو پاکستانی ډاکټر په سفارش باندې بل هسپتال ته وړو او پرایویټ هسپتالونه د سکینه پرې دي چې خامخا ته بول علاج کوي او هغه علاج کوم اوپریشن اوپریشن باندې شل لګور په خرچه راځي دا هغه نو څنګه مونږ راوړو کور ته اوس په دغه وخت کې یو پر پیسو وروجنه د پیسو وروجه هټ پرابلم دي چې مونږ د پخپله پیسې ملو شو مونږ د پلاټ بندوبست پخپله کړو نو ستاسو سره اوسه پورې چا مدد کړی او دا راته ووایه د مدد خبرې نه اول دا راته ووایه ستاسو پاکستان چې کومه په لیبیا کې امبیسی ده هغې سره تاسو رابطه شوې؟ کوم چې بالکل پرځي علاج د غینشت اپریشن هغه زوري دی تقریبا نه نه دي له سمه او څو له سمه ورځ خانم تکلیف ورته دی دل چو تراشین تاسو ته خپل انجکشن کوي بیا په له وته کو غوند شپو ته نه شو ګنده خو به نه دونه تکلیف وته سب سے پہلے لیبیا میں پاکستان کے امبیسی امبیسیڈر صاحب سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کیونکہ اب ہمارے بڑے ہم جتنے بھی اوورسیز پاکستانی ہیں ہم اپنے جس ملک میں بھی ہیں ہم اپنی امبیسی کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے ہم پاکستان کو دیکھتے ہیں کیونکہ اب ہمارے بڑے اور کائنڈلی اس کی ہیلپ کریں کیونکہ یہ بندہ اپورڈ نہیں کر سکتا اپنا علاج یہ اپنا ٹریول کا وہ بھی اپورڈ نہیں کر سکتا اس کے بیک ہوم میں وہ کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ اس کی علاج کا بھی اپورڈ کرے جس کے اوپر ٹریول کا یہ ٹکٹ وغیرہ بھی اپورڈ کریں تو کائنڈلی پلیز ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس بندے کی مدد کریں تھینک یو سو مچ سونم دا کسان تاسو دا ویڈیو گوری تاسو پخپل سترگو ولی دو چھے یار زمنگی مسافر رو دے بلیبیا کے د باجوړ سره تعلق دی او دا تقریبا لس پنځلس ورځې کېږي چې د چت نه راولېدلی دی دواړه لاسونه مات شوي دي او شکر دی چې د ملا هډوکی خو سپاینل کارډ چې ورته وایي هغې بچ دی خو خواته یو بل لغه دی هغه کریک شوی دی نو ډاکټرانو خو ته په چوبیس ګنټو کې ویلي وو چې تاسو د دې اپریشن وکړئ خو دیو سره ځکه چې موږ مسافر سونه یو بیا لږ دغه سایډونو ته نو زمونږ دونه وس دس نه کیږي زمونږ سره دونه پیسې په هغه ټایم کې نه چې موږ په دغه نو لس شل لکه پنځه لکه روپۍ په یو ټایم کې په چوبیس ګنټو کې را سړی سره ورسره او خپل اپریشن یې کوي نو د ډېرې مجبورۍ د لاسه ډېر دغه د لاسه دیو هغه کس د هسپټ اپریشن خو په چوبیس ګنټو کې ورنه کو رسک یې واخیستو چې یاره زمونږ سره خو دونه پیسې نشته دا خین آباد به تقریبا په یو ورځ په پاسپټال کې په علاج باندې تقریبا 100,000 روپۍ راتلین دا غو دا غې د وجه هغه دا لګ تم زه سلوټ کوم ځکه کوم بیمار چې انسان به ته زه هغه در در څه تکلیف به ځان تیرې او راغلی کور کې پروت دی چې یاره به ځان ته به د درد چې کوم ستنه من هغه به کوم خو دغه دونه پیسې زه نشم اپورټ کولی نو راغلی په کور کې اوس دي په دیره کې او هلته ورته هغو څونه څونه ملګري زه هغو ته هم سلوټ پیش کوم ځکه چې مسافر زه په خپله مسافر یم څونه مسافر ګوري هغو ته به دا احساس کوي هغو ته دا پته ده چې زه څه ویل غواړم تل د مسافرۍ کې څوک بیمار شي ډېر په مشکله باندې داسې ملګري میلاویږي چې هغه تا ته ولاړ وي هغه ستا خیال ساتي دلته په خپله بیمار به یم په خپله به ځان له هر څه به په خپله کې نو دې ملګرو ته هم زه دغه ډېر زیات سلوټ پیش کوم خو د اصل خبرې مطلب مې دا دی تقریبا څه شل لکه روپۍ په علاج باندې اپریشن باندې راځي خو دې وایي چې پاکستان کې لوکو لږ کېدای شي لږ پیسې پرې کمې راشي نو شل لکه خواشه پاکستان کې په دغه راځي تقریبا لس دولس لکه روپۍ په دغه باندې راځي په د هغه زینه راوستو باندې پاکستان ته خو هغو زه په لاس کې څه هم نشته هغو د هسپتال بل تش دغه بل نشي ورکولی غریب ځکه چې یو سړی تلی مزدورۍ لالته کې
شاته د ټول کور بناسو په سبه غټلې هغه به والته کې هغه خوړلې نو غریبان سره سنشته زدا سی ویډیو غای نه کومه دې داسې باره کې چیرې چل پیسې یا پیسې اوس کله ډیر زیات مجبور یا دغه کس وینو نو بس بیا زمنګ نم به برداشت نه کیږي زه زما پلاس کې دادی چې زول ویډیو کول شم زول اواز څه ډول شم زول اواز به در رسول شم تاسو څه کول شئ تاسو مدا کول شئ که څوک ورسره مدد کول غواړي چا وس دس کیږي نو مدد ورسره وکړي دا رور نمبر تاسو په سکرین باندې راځي مدد ورسره وکړي که چا مدد وس نه کیږي او هغه ورته دواګانې کولی شي چې دواګانې ورته وکړي دغه هم غټه خبره ده درېیمه خبره دا ده چې وس هم نه کیږي دواګانې هم ورته کوئ خو دونه څوک دا ویډیو ګوري دونه کولی تاسو چې دا ویډیو سره شیر کړئ کیدای شي تاسو په یو شیر کېدو باندې دا ویډیو داسې خلکو ته ورسي چې هغو مدد کولی شي د هغو وس دس کیږي هغو سره مدد وکړي او دې دې ته ډېر زیات مشکل دی ځکه چې ستاسو کله د هډوکی دما شي ستا لاس ما دي تا ته ټریټمنټ ضرورت دی تا ته علاج ضرورت دی چې علاج ضرورت دی ته راغلی بس کور کې پروت یې نو په ده باندې ډېر زیات سخته تېرېږي یوه یوه ورځ په ده باندې د قیامت په شان تېرېږي نو کېدای شي ستاسو په یو شیر کېدو باندې دا ویډیو هغه کس ته ورسي چې هغه وس داسې کیږي او د سره مدد وکړي نو ستاسو یو شیر کېدل د یو انسان نه داسې غټ د غرم نه درد لرې کولی شي د بلې ویډیو پر مانا راکړئ اجازت د الله په امان.